الرحمن الرحيم. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله. الآية. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأولاده وأزواجه وكم لأتباعه وبارك وسلم عليه. أولا الذي شهد مرهم ورسالة كرميت وكنت وخاندنت تزيت وتسليت لعندكم خداوند متعال و تطور عظیم و سکنگان عظیم صبر عظیم اجر و نصیب که امین وای ثانیان داد خداوند متعال ازلین رشته و چه بته ورسیدا یو نفسم بدون د رزن د باریتعالانه په خپله خوښه باندې نه مري خو لیکن سعادت د ده چې د ده مقدر کې موافق د علم الباري عز وجل شهادت نوشته شوی اغا شهادت چه سید الکائنات محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم با دا ارمان کولو چه ودیت ان اقاتل فی سبیل اللہ فا اقتل سنب اهیا سنب اقتل سلاسا واربعا دریل سلیر زل محمد مصطفی فرمی دا زرن دا محبوب و دا خوف دانم چه دا رب زل جلال تلار کی اجنگی گم و شهید و قتل کرشم بیاجوندے کرشم بیاجوندے شہید کرشم دری اصلور زی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے شہادت تمنی ورزو فرمائی لیلے رب کریم بکن دے شہادت ورنسیب کا لیکن احساس پہ دے دے چی پاکستان دے پاکستان انتظامیینا منگ داد برخواست کرو چی زی پزی پانے چونے دی یا اشترے سنگ رازی باب خالیہ دیگی چو ابو جرم یا ابو جرم دالا کیا زرخانے دا خو خالیی یا دیگی دا مسجد پلنا دا خالیی پزرکی دا یو عالم کریم سرا دا محمد مصطفیٰ دا مبارک دا پاک شریعت دا عارف سرا تم رسول مولی کیگی افسوس مردہ مطالب لگو دیر زرد دا قاتلان دا مجیمان دا دا پکر کریشی عمیق دا سزا ورکریشی دا دا یورز ندا الحمدللہ زمون دا شہادت میدان و بازار گرم دے مون دا پخوانا دا سید الکائنات صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دا زمانینا دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ہن دے شہید لے عثمان زنرین ہن دے شہید لے علیم بصرف لعلیم بلا گنانوہ وما تلکنون منا الا ان آمن باللہ مون کی پاس بل عید نفنی رئی مون کی بل عید نفنی رئی سو عدد دینا چھے مون کی واضی خداوند متعال قد اطاق ذات ایمان لعلی بغز من گنا دا عثمان زنرین ستی شہید کی گی لکس عبد آغیر قبل دفتل دار خلافی تا دیرا دی چت شو خلق تحالف فرکی و تاو تاسو تا نتلا تاسو تا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نتا حدیث آنی دلی چو دیو سری قتل سواد تری خبرن علاوات دل خبر جواز ملی یادا چی ارتداد پا دل اسلام تواقیش مسلمانی مرتد شی قتل جواز لری یادا شادی شدی زنا تواقیشی رجمی تا قتل جواز لری او یادا تسوک تناہد قتل کی تساسن دا قتل جواز لری تاسی تا پتدا اے خلقو انشدکم باللہ عز و جل درد زل جلال قضاق بان قسم در کن ما ارتداد نبی کلے مرتد شوئے نیم منز اسلام تو چکا کم ارزنا مید محمد مصطفیٰ در احمد تلے سنو اسلام تو بلکر اگرتت شوئے نیم زنا میں ندا کری سوک میں تراہتا نہیں قتل کری خدمہ تقتلونی اے ظالمانو ماخر تو کم گناہ باندے وجنے بیام دو بدبختانو در یوسو شرپسن علاصر و خواریشو در قرآن کریم در پاس شہید کر سنگی چی دا غکم گناہ نوا سنگی دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کم گناہ نوا سنگی چی دا عثمان غنی دا علی حیدر کرار کم گناہ نوا سنگی چی دا امام محمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ اس گناہ نوا صرف دا خلق تا نظر کی دا غب گناہ داو چاہ دا قرآن دا خلق کلو اگر قرآن کلام اللہ صفت الباری غیر مخلوق غیر محدث گرلو ویلو با مخلوق نبی دستا دا غب گناہ تا دیدانی شہید شو
مدام قلب هنا نوى سرقتي هنا نوى إلى مزدكرو ما شبتي قرآن وحديث خلقه تقرأونه قصر باني بكي تريو دنيا سر بيكات کرو زاني دا خداوند متعال دي غريب دين توقف کرو دي هنا نوى اسلام اسلام عاصم دي عاصم خلقه تيسمت ورقين المسلمان مين بمعصومة ومحفوظة ومسيرة بي المسلمان مال بمسيرة ومحفوظة المسلمان عزت أهل عيال بمسيرة ومحفوظة دا سنگ اسلامي ملك بي لكن دي عالم دين محفوظة ندا دا غير عزت محفوظة ندا دا غير عند الله في كتيري من انتظامية طوال چپدي اكشن والي جلد عزيت قاتلان مجرمان تكر بي گرفتار بي اغيب با اغيب بانسيس خلاو بي رب کوم دې په عظیمه صدمه منتصبر راکړو چې کوم دښمن دا کار کړی په دې مشن کې ناکامیږي نه شهادت زموږ فخر دی شهادت زموږ ارمان دی شهادت زموږ د رب ذوالجلال عظم خال دی دا مشن چې د غلام حضرت غلام په شهادت شوم نه کړو ناکام نه کړو په شهادت سره دا مشن نور دا تربي ته یو مخ ته ځي د اسلام دا ولي دا د شهیدانو په وینو باندې دا کور تازلی دا باو دا حنفیت دا ماتریبیت دا قیبت اهل سنت و جماعت او دا پاک نسبت دا سیفیت دا غلاطیام ساعون دا رنگ جارو ساری ولی شهادتون دا مشن ناکامی گینا حتی چی دا لختار دا حضرت مبارک سے رحمت اللہ تعالی لوئی چی دا سلسلی سیفیت دا عظیم لختار دے دا دا حضرت امام مهدی رحمت اللہ علیہ دا لختر سر ملوئی دا دا غم مبارک دا جنبی لاندے دا دی قاتلاننا دا دی مجرماننا دا دی ظالماننا دا دی فاسقاننا دا چی بربریت روان کرے دا دی لبا انشاء اللہ رحمان عظیم انتطاب من داخل اللہ رب العزت دا دی عظیم صدمو غم منت صبر راکی وما علی اللہ